سلام اوس هم سولند خبرونه د ملي پوز سوار لسرتی د تخار په خاجغار ولسوالۍ کې پیونه کته کې وجل شول د تخار د امنیه قمندانې سرپرست رشید بشیر وای په دې نه کته کې چې تیر شپه د تاش کوتل په سیمه کې تر سره شوی د ملي پوز اته سرتی او دوه پولیس هم ټپیان شوی دي د نوموړي په وینا په دې لړ کې طالبان ته هم مرګ ژوبله اوښتي خو کرشمیرۍ لا روښانه نه ده د فاریاب په دولت آباد ولسوالۍ کې د یو لړ نښتو له امله شل طالبان وژل شوي دي د 209 شهین قلو اردو قمندانۍ مسؤولین وایي په دې نښته کې چې تېر مازدیګر ترسره شوې د یادې ډلې دیارلس نور غړي هم ټپیان شوي دي له دې سره سم په کندوز کې هم د ورته عملیاتو په پایله کې دوه طالبان وژل شوي او دوه نورې ټپیان دي د وسلوال پاوز په اعلی سرقمندانۍ ناسه کې د اروزګان غزنی غور او فراه ولایتونو امنیتي وضعیت وارزول شو په دغه ناسته کې چې تېر مازدیګر د ولسمشر غني په مشرۍ په ارګ کې جوړه شوې وه د امنیتي او دفاعي بنسټونو مسؤلینو ته لارښوونه وشوه چې د خاص اروزګان، مالستان، جاغوري، چارسدې او قلعه کا ولسوالۍ واضح انځور او امنیتي پلان جوړ کړي د دغې ناستې ګډونوالو همدار از اړوندو مسؤلینو ته لارښوونه وکړه چې په یادو ولسوالۍ کې د ګواښونو د له منځه وړو او امنیت ټینګښت په موخه عاجل او په موقع اقدامات ترسره کړي له دې سره سم د غوڅ ملاتړ ماموریت په یادو ولسوالیو کې د هوایي ملاتړ ډاډ هم ورکړ د بغلان د مرکز په ډنډ غوري سیمه کې د څو ورځنیو نښتو له امله تر اوسه 16 طالبان وژل شوي او 19 نورې ټپیان دي د دغه ولایت امنیه قمندان اکرام الدین سری وایي په دې 15 ورځنیو نښتو کې چې اوس هم روان دي تر اوسه د یادې سیمې څه باندې 40 کلي هم د طالبانو له شتونه پاک شوي دي د نوموړي په وینا په دې نښتو کې بهرني ځواکونه د هوا له لارې د افغان ځواکونو ملاتړ کوي جوینا وینی که مرکزیت چون است امروز عملا استاد هستیم این دند غوری از تمام ساعت در حدود 20 قریه همی فعلا پاکسازی شده پیشروی ادامه داره با تصفیه کامل دند غوری اول اسمش غنی تیر ورځ د ترکمنستان د بهرنیو چارو له وزیر رشید مرادوف سره په ګلخانی ماڼۍ کې وکتل د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر په دې کتنه کې وزل بیا د افغانانو په مشرۍ او مالکیت د سولې له بهیره ملاتړ وکړ او همدارنګه د افغانستان او ترکمنستان لوی پروژې او د دواړو هیوادونو اقتصادي همکاري د سیمې د امنیت ثبات او د خلکو د ژوند د هوساینې لپاره ګټورې وبللې ولسمشر غني هم په دې کتنه کې پراخ کړه چې د افغانستان له لارې پاکستان ته د ترکمنستان د برېښنا د لیږد په ګډون د لویو پروژو ګټه به د سیمې ټولو هیوادونو ته ورسیږي دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله ملت